السلام علیکم، وعلیکم السلام، ویلکم بیک ٹو انادر ولاگ، نیو ولاگ می سٹارٹ کو، امید کوم چې خبره راځي چې دو ولاگ شروع، نیو ولاگ کی ویلکم کوم، امید کوم تاسو به ټول خیر ژوند په مزه کې به، دا سر ټایم کې دو ولاگ می نو کړې، نو هغه وجه نه سمو سپیاتو، اچھا، او بالکل نن وزګا شوم نو ما چې ولاگ بنن جوړ کو انشاء الله، نو نن به داسې ولاگ چې زمونږ سمال ګورو گراوند جوړ کړی دی، او هغه ما ته انویټیشن کړی دی چې هغه نن افتتاح ده، نو هغه له به مور ته خیر سره نو تاسو به شیر کو ان شاء الله نو زوبه گراوند ته تاسو ته بل تخایو ابتدا ده نو ولاګ ما زو ولاګ جوړ کوم دا ولاګ بډې خپلې نو راځي چې ولاګ ګورو 2 hours later روان یو گراوند ته ځکه څنګه چې ما تاسو ته چې نن ابتدا ده نو اینو اچھا میټیشن شوې ده نو روان یو اسنه هم را سره ده ازګي از موږ لګ لري د غر کې ده نو زو نو تاسو ولاګ ګورې نو ابتدا ده نو راځي خبس وسرالو گراوند ته بار راوخته ډیزا ستړي شو او زکه چې دا غرد نو دلته رالو لاندې پیش دي تاسو کته شي نو سپدی پتا کې ګنس ملګری روان دي نو غوت انتظار ده خیره سه او ډیزا زبردست زیګې د موږ کلی ده او راغلیو غره غرونه دي تا ټیم نه بسې پتا کوي واړو
نو ډیر زیاته مزه وکړه تاسو ته مو وایي چې کرکټ ګیم کوي والیبال کوي داسې نور کوم ګیمونه چې کوي نو بالکل بدیږي ډیر زیاته پایده ده خلکو نو داسې وایي چې که زمونږ هم وشو د خیره نو مونږ به یو لاک جوړ کړو نو دا یو لاک چې کوم دا دي زیږه پر امید کوم چې تاسو خوښ شوی وي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بلو لاک دپاره مالا اجازه ته راکړئ. وسلام.